Assalamualaikum, welcome to Course Exams. House Instructor Muhammad Talab. په پریویس لیکچر کې موږ فارمولا سټیپ کې ډیفاین نیم ګروپ ډسکس کړو. نن به موږ فارمولا ایډیټینګ ګروپ ډسکس کو. راځو سکرین طرف ته. ایکسل موږ اوپن کو. پدې کې موږ سره فارمولا ایډیټینګ ګروپ راځي. پدې کې موږ سره مختلف اپشن دي. صدا یو دو اپشنز خو ما په پریویس لیکچرو کې هم ډسکس کړو، بلکې درې اپشن می ډسکس کړو. موږ سره راځي فارمولا ایډیټینګ ګروپ. پدې کې موږ سره سب اپشن خو ما پریویس لیکچرو کې هم ډسکس کړو، دوباره به هم ډسکس کما. لایک موږ سره دې کې راځي ټریس پریزیډنٹ راځي، ټریس ډیپندنٹ راځي، ریمووز ایرو راځي. دا ما ډسکس کړی هم، خو بیا به هم په دې کلاس کې زه دوباره ډسکس کوم. اوس موږ سره دلته راځي ټریس پریزیډنٹ راځي اینڈ ټریس ډیپندنٹ راځي. اوس دا سره پاره یوز کی دا یو ډېر کافي یوزفل کمانډ دی. لیټ سپوز فار ایگزامپل زلته یو 100 نمبر پلس کول غواړم. زه یو 100 نمبر پلس کوم چې ایکوال ټو ان په دې نمبر باندې مې کلیک کو، پلس ساين مو لګولو، په دې نمبر باندې مې کلیک کو، پلس ساين مو لګولو، په دې باندې مې کلیک کو، پلس مې لګولو ساين ان دلته مې دا نمبر پلس کو، پلس ان دلته مې دا نمبر پلس کو، ان دلته نه دا رنګ ما دا پلس کو. زه چې څنګه انټر کوم نو دین راغی 374. اوس که یو کس ماته وی چې دا به د کم مطلب دی کې کمی نمبر موږ جمع کړي چې دا 374 نمبر ته یا ویلیو ته موږ سره راغلی دا. نو دا رنګ فایند کول او مطلب دې ته سوچ کول کافي ډیفیکلټي اند غزه مطلب دا غده کزه د فارمولا سره نه ګورم یا د فنکشن ته دلته نه ګورم او دای نه علاوه زه تم چې ما ته وای چې کې ما کمی نمبر مطلب اډ کړي. نو دای د فایند کول لپاره موږ د ټریس چې کوم د پریزیډنٹ یوز کو. په دې ویلیو باندې کلیک کې چې کوم د دینه مطلب ریزلټ راغلی چې کوم اډ کړي کوم ریزلټ راغلی په دې کلیک کو. دلته چې ټریس پریزیډنٹ باندې کلیک کې نو موږ سره اتوماتیکلی موږ ته شو کی چې موږ سره یو 60 نمبر اډ شوی دا، یو 80 نمبر، یو 66 نمبر، یو 87 او یو 81 نمبر موږ سره اډ شوی دا. دې کمبینیشن موږ سره 374 راغلی اند دا یو کافي یوزفل اپشن دی اند د دې تاسو داسې یوز کولای شئ. اند دا رنګه کا هر ځای کې تاسو ایډیشن وکړئ. equal to فار ایگزامپل زلته هم یو سم کوم equal to and دلته ما سم فنکشن یوز کو، دا نمبر میں پلس کو and دا میں پلس کو and دا میں پلس کو. خیر دا خو ټول سیم دي، خو زبل یو بل نمبر هم سلیکټ کړم. کله تم چې موږ سره پدې کې کمی ویلیو مطلب دا د موږ کمی ویلیو پدې کې اډ کړی دی، بیا تم دا موږ سره ریزلټ راغلی ایډیشن موږ ته کوم ویلیو کړي. موږ دلته نه پدې ریزلټ باندې کلیک کو، ټریس پریزیډنټس باندې کلیک کو. نو موږ ته دلته وی چې دا یو 300 دا 300 دا 300 and دا 77 نمبر تاسو اډ کړی دا. د دینه موږ سره راغلی دی 977 د دینه انسر راغلی. واپس کتا تاسو ختموي دلته موږ سره راځي ریموو ایرو. تاسو دلته چې ریموو ایرو باندې کله کلیک کما نو ټول موږ سره ختم شو، ټول موږ سره ایرو ختم شو. واپس ما دلته نه سوک اپلای ک دا رنګ تاسو دا سو کول شي پریزیډنٹ چې کوم دا پریزیډنٹ ټول موږ سره ریموو شو. زه دوباره دلته نه سو کوم په دې باندې زه چې کوم د ټریس پریزیډنٹ اپلای کوم and کزه دا مې په اپلای کو and زه دلته د یو نه ختمول غواړم. لیټ سپوز د 977 نه ختموم نو زبل تراشم ریموو ایروز په دې باندې ډایرکټ نه کلیک کوم. په دې کزه کلیک کم بیا به دواړه ختمي، خو زه په دې نه کلیک کوم. زه بدلته په دې ویلیو باندې کلیک کم، زه دې نه ختموم، په دې مې کلیک کو. دلته براشم په دې موږ سره چې کوم دا فلای اوټ ډاون ایرو چې کوم ساين دی په دې کلیک کو and دلته موږ سره د ریموو پریزیډنٹ ایروز نو دا ختم شو. په دې مې کلیک کو، زه دام ختم نو تاسو دام ختمول شي. and ډیپندنٹ دی موږ سره او ډیپندنٹ هم یو آپشن دی. لیټ سپوز فار ایگزامپل زه دلته یوز کوم سم فنکشن and sum function ما دلته یوز کو، bracket start دلته نه درې ویلیو ما سلیکټ کی and enter مې نو دا موږ سره د ریزلټ رالو. ډبل کلیک سره ملان دی ډریک. اوس که زه وته یم چې فار ایگزامپل لیکه موږ سره دا ایرر چې کوم دی دا موږ لګ ریموو کو، ایرر ختم. ها اوس زه یم چې فار ایگزامپل دا نمبر په کوم باندې ډیپندنٹ تا، مطلب دا چې دا په کوم باندې دا چې کوم ویلیو انسر راغلی دا موږ سره په کوم نمبر باندې ډیپندنٹ تا. نو دا لپاره زه فار ایگزامپل په دې نمبر مې کلیک کو، دا تم چې دا په کوم باندې ډیپندنٹ تا نو ماته وی چې دا په دې دواړو ډیپندنٹ دا. دا په دې نمبر کې مې اډ شوی دا په دې نمبر کې هم اډ شوی دا موږ سره. که زه په دې ویلیو باندې کلیک کوم دا په کوم باندې ډیپندنٹ دا صرف په یو ویلیو باندې ډیپندنٹ تا، په بل باندې ډیپندنٹ نه ده موږ سره. دا رنګه که زه په دې باندې کلیک کوم لیټ سپوز and زه تم چې دا په کوم ډیپندنٹ تا نو ماته هم وی چې دا په دې باندې ډیپندنٹ تا. and که زه دا سلیکټ کوم چې دا په کوم ډیپندنٹ تا نو موږ ته وی چې دا په دې ډیپندنٹ تا. نو تاسو ته خی ایرو په ذریعہ چې دا په دې باندې ډیپندنٹ تا مطلب دا په دې کې اډ شوی دا. اوس لیټ سپوز دا اډ کوم نو زه هم دا هم په دوه سیزونو ډیپندنٹ تا، دا په دې کې موږ سره اډ شوی دا په دې کې مې اډ شوی دا. نو دا رنګه تاسو ته خی چې دا موږ سره په سیز باندې ډیپندنٹ دي نو تاسو د دې یوز کولای شئ. and که زه فار ایگزامپل نورم پکې اډ کوم لیټ سپوز دلته ایکوال ټو and دلته رااله دا and پلس موږ سره دا. نو که زه انټر کوم او زه تم چې تاسو په کوم سیز باندې ډیپندنٹ دا نو که دلته یوز کوم دا موږ سره په دریو ځینو کې ډیپندنٹ دا. یو خو موږ سره دلته په دې obtain marks کې ما اډ کړی دا، بل ما دلته په دې کې مې اډ کړی دا، بل ما په دې کې هم اډ کړی. نو چې کوم نمبر په کوم ځای کې موږ سره ډیپندنٹ وي هغې ته به تاسو څو کې داسې مارک په ولګئ. and که تاسو بیا ډیپندنٹ ختموي نو مکه سیز دی موږ سره فار ایگزامپل
دلته نه ما اپلای کو دا موږ سره ډیپندنت تا ان دلته نه موږ سره بل ویلیو دا هم ډیپندنت ده که زه په دې باندې کلیک کوم نو اتوماتیکلی موږ سره ټول ایروز ختم شو کنه تاسو یو ختموي دوه ختموي درې ختموي نو یې راپار تاسو بیا ما تاسو ویل چې په دې ایرو باندې کلیک کړئ ان دلته راشي ریموو ډیپندنت یو ختم شو زه دام ختموم په دې باندې کلیک کو ان دلته په دې ایرو باندې کلیک کو زه ته ما ریموو ډیپندنت د دې نه پس راځي موږ سره فارمولا ایډیټینګ کې راځي شو فارمولاز راځي د دې شارټکټ چې کوم دی هغه د کنټرول ټیلډ په نوم باندې چې کوم یو سیمبل غونته دی هغه دی لایک زه تاسو شارټکټ کیبورډ په ذریعہ شو کوم یا تاسو په سکرین باندې هم تاسو شارټکټ شو شي ان زه وینډو او ان آر بٹن ما پریس کا وینډو می هولډ کار می پریس کو دلته ما او اس کیو لیکل آن سکرین کیبورډ می آن کو په دې کې چې کوم موږ سره دا اساین دی دا موږ سره ټیلډ اساین دی موږ سره هدي تاسو یوز کولای شي ان د دې تاسو څه کولای شي مطلب دا تاسو دی شارټ ایز ا شارټکټ تاسو دی یوز کولای شي کله دلته نه یوز کما کنټرول چې کوم ټیلډ دا یوز کما نو اتوماتیکلی به تاسو شو کیږي دا به تاسو فارمولاز خو چې کوم ځکه فارمولاز وی فنکشن وی اب تاسو سو کې ایکسپینډ بکی چې دا دارنګ پلس شوی دلته ماته لیکلې چې C2 + E11 مطلب دا موږ سره 8 شوی دی ان دارنګ موږ سره ټول فنکشن چې کوم دی موږ سره شو کې واپس ز اف کوم نو موږ شارټکټ یوز کولای شي یا په دې باندې کلیک کا نو فارمولا اساس ته شو کیږي واپس موږ سره هایټ کیږي ټول فارمولا به تاسو خېج دا څنګه موږ سره 8 شوی دی یا دې کې کومه فارمولا یوز شوی دا کومه میتھډ دی هغه ټول تاسو دلته شو کوي دا چې په دې کې موږ سره راځي ایرر چیکینګ کی دې کې موږ سره لایک دلته موږ سره ایرر چیکینګ دی ټریس ایرر دی ان سرکولر ریفرنسز دی لیټس سپوز فار ایگزامپل زلته دا سم فنکشن یو می دنه کټ کو چې انټر کوم نو دارنګ موږ سره نیم اون تراشي د دینم ختمه چې دلته مزه ایرر جوړ کوم خو زه بدلته جوړ کوم چې لګ ډیفرنس وي پکې نو دلته ما ایرر پدې کې چې کوم دی هغه ما ختم کا ایرر مې پکې لګرا وسته پدې کې او دوه درې ایرر مې را وسته کزه وته چې موږ ته ایرر پکې شو نو موږ ته بل د شو کې چې موږ سره دلته په کم یو کې دی ایرر ان سیل G2 په G2 کې موږ سره یو ایرر دی کزه وته چې موږ سره سو کا مطلب دا کده وته چې موږ سره سو کا شو کیلکولیټینګ سټپ چې موږ د سټپونه څنګه کړي نو موږ د سوي تاسو لیکلي ایکوال ټو سم او کزي ایوالویټ کما نو موږ ته وایي چې تاسو انسر بس راځي نیم اینڈ هیش په داسې راځي مطلب زموږ سټپونه غلط دي دا چې تاسو اګنور کولای هم شي مطلب دا چې موږ سره بس شي اګنور بشي موږ سره ان دارنګ تاسو کولای شي اګنور کولای شي کزه په دې باندې کلیک کوم زموږ چې سونه فنکشن هغه ټول څه کوم سره هغه موږ سره اګنور کړي ان کزه کې باندې کلیک کوم نو زموږ چې کوم دی هغه کمپلیټ شو کزه په دې باندې کلیک کوم نو زه وته یم چې موږ سره شي اوس موږ سره په G4 کې ایرر هو سمشته دي زه ته چې دا هم موږ سره سوګه دا کوم سره کمپلیټ نو خو فار ایگزامپل اوس ماته سوي چې دې کې ایرر نشته دی موږ سره نو ایرر خو پکې خو ما سو کې اګنور کنټرول زد مې پریس کو واپس مې پکې ایرر راوسته دا رنګ ایرر مې پکې دوباره راوسته دا رنګ زه دا ویلیو ډیلیټ کوم دا ویلیو هم ډیلیټ کوم دا هم ډیلیټ کوم صرف دا ایرر مې پرېخ اوس که زه دا ایډیټ کوم نو زه به راشم په دې چیک ایرر چیکینګ باندې به کلیک کوم اینډ زه به دلته څه باندې کلیک کوم دلته نه به ایډیټ فارمولا بار نو زه په دې کلیک کوم زه ته چې دا فنکشن موږ سره سو کا دلته ولیکه سم ولیکه and دلته نه سم ولیکه and دلته نه انټر بٹن پریس کړه اتوماتیکلی موږ سره چې کوم فنکشن دی موږ سره کلوز شي دا رنګ نو دا رنګ تاسو کولای شي and دا رنګ پسې چې کوم بل ایرر وي نیکسټ چې کوم ایرر دی نو نیکسټ ایرر موږ سره دا دی ایډیټ ان فارمولا بار دلته تاسو په دې کې ولیکي اس سره ولیکي سم شو and چې څنګه انټر کوم نو دا موږ سره سم شو and دا رنګ ریزیوم بیا پسې نیکسټ ایرر دا دی که په دې باندې کلیک کوم and زه هم چې دا هم موږ سره سم شي نو اس په کې یو ولیکم and دلته چې څنګه انټر کوم نو دا موږ سره هم څه شي دا موږ سره and دا رنګ موږ سره چې کوم نور ایرر دی هغه موږ سره نشو کیږي نو دا رنګ تاسو ایرر وغیرہ فایند کولای شي هغه بیا څه کولای شي دا کولای شي چې کوم موږ تاسو سولف کولای شي په ذریعہ باندې دا رنګ پسې راځي موږ سره ټریس ایرر راځي اوس که په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره ټریس کیږي نه او که زه په دې باندې کلیک کوم اوس ټریس کوم نو موږ ته وایي چې دا ویلیو ایډ شوی دی and د دې نه دا راغلی دا غلط ایرر د دې نه راغلی ما واپس کنټرول زی پریس کوم ایرر مې دوباره راوځو کړ نو دا رنګ تاسو دا ټریس کولی هم شي تاسو ته وښیي چې دا ایرر څنګه راغلی د کومې ویلیو نه راغلی دی نو دا رنګ تاسو دې یوز کولی شي که زه هم دا ایرر غلط کوم دې کې زه ایرر راولم اوس که زه ورته یم چې دا کومه ویلیو ده د دې موږ سره ټریس کړه چې دا کوم ځای نه دا ایرر راغلی زه چې په دې باندې کلیک کوم نو موږ ته به داسې وکړي دا به ایرر موږ سره راولي داسې ایکول ټو نو اس یو ایم مو ولیکلو and زه دا ویلیو ایډ کوم and زه دلته نه پلس یا تاسو ډایرکټ دلته نه کوم ولګوي and دا خو که زه دلته نه دې کې لږ ته ایرر راولم لایک ایرر مې راوستو and زه ته چې دا ایرر موږ ته ټریس کړي چې دا ایرر څنګه راغلی دی نو موږ ته به شو کړي چې دا and دا ویلیو نه موږ سره دا ایرر جوړ شوی دی نو دا رنګې تاسو دا ایرر پکې ټریس کولی هم شي and د دې یوز تاسو کولی شي and واپس ما ریموو چې کوم ایروز یا مې ریموو کوم د دې نه پس راځي موږ سره په دې کې سرکولر ریفرنسز راځي اوس لیټ سپوز فار ایگزامپل دلته ما ویلیو لیکله 10 دلته مې ولیکله 20 and دلته مو لیکله 30 نو دا ټوټل موږ سره سور شو 50 شو موږ سره and دلته مو لیکله 40 دلته ما سره ویلیوز لیکل لایک 10 20
30 and 40 دینه موږ سره راځي دینه موږ سره 100 راځي ځکه سره 100 راځي چې موږ سره دلته څه شي دی دا موږ سره 50 دا شو and 60 موږ سره دا شو and 40 دا شو نو موږ سره دینه چې کوم دی هغه موږ سره 100 راځي نو زه equal to some functions use کوم and دلته نه स्टार्ट कमा दीजिए फॉर सिलेक्शन से एंटर कम नमुंग सर बिल्कुल परफेक्टली मुंग सर आंसर जमुंग राले और करना जब फॉर एग्जांपल दलते यो नंबर दा सी लिखमा चे 20 एंड दलते ना 13 मदा सी वैल्यू लिखल उसका जे इक्वल टू एंड द सम यूज कमा एंड दलते ना सिलेक्शन कम दा दो बजो दा च कम लांद सिल दा हम ज सिलेक्ट कमा लाइक तاسو ته بشوکی کی د لاندې سیل می هم وسر سلیکټ کو د تاسو ښکاری L4 نه والا مونږ سره L6 پورې مونږ سلیکشن کو مطلب نو L4 خو مونږ سره داده L5 مونږ سره داده L6 مونږ سره دین لاندې سیل هغه چې څنګه انټر کما نو مونږ ته وی چې تاسو په کم هغه سیل چې کم دی هغه کم ځکه بچا سر راځي هغه سیل مونږ سلیکټ کړو نو که بیا مو کې باندې کلیک کوم نو مونږ سره به 0 راشي اند دې ته مونږ دلته سوي لکه سرکولر وته ویل کیږي چې دا مونږ سره سرکولر دا مونږ ته وی چې دلته تاسو سرکولر کړي دوباره هم دا کړي نو مونږ ته سوي چې کم دی L6 پورې تاسو چې کم دی دا سلیکشن مونږ سره لوګ دا غلط دی مونږ سره اوس کوم وی چې مونږ کله هم دارنګ زیات سلیکشن کو مونږ سره د انسر بالکل پرفیکټ راځي نو دې لپاره مونږ سو کو هم د کویلیو مونږ دوباره ولیکو 13 and دلته مونږه د دې با کیلکولیشن کو خو دې نه مخکې به فایل ته راشم and فایل کې مونږ سره دلته مور ته راشم مور کې مونږ سره آپشن دي په آپشنز کې مونږ سره دلته فارمولاز دي and په فارمولاز کې بدلته زه دلته نه بزدا چیک اون کم انیبل ایټریټیو کیلکولیشن په دې باندې کلیک کم and the maximum iteration بدل نه سو کم 1 باکم and زه چې کله اوکې باندې کلیک کم مطلب زه یو سلیکشن زیات سیل بس سلیکټ کوم نه 1 میو لیکل زه اوکې باندې کلیک کم او چې کله هم زه تاسو ښکاری دلته ایډیشن شو एडिशन دلته هم پرفیکټلی وشو ځکه چې مونږ ایټریشن زګم د زیات کو نو که زه ایکوال ټو and sum زه یوز کوم and زه پکې ایکسترا سیل نه هم دا سلیکټ کوم تاسو ښکاری M4 نه وال M6 سپورټ مطلب یو سیل مې پکې زیات سلیکټ کړی دی که زه دلته انټر کوم نو مونږ سره آنسر بالکل پرفیکټلی چې کوم دی هغه مونږ سره راځي واپس که زه کوم ایکوال ټو sum دلته ما دی چې کوم کیلکولیشن دینو کو نو موږ تاسو ښکاری بالکل پرفیکټلی موږ سره ریزلټ راځي نو دارنګ تاسو دا اپشن هم ان کولای شي دارنګ پدې کې موږ سره راځي ایوالوټ چې کوم دی فارمولا راځي نو ایوالوټ فارمولا څه شي دی که زه پدې باندې کلیک کوم دا موږ ته یو فارمولا شو کیو لیټ سپوز موږ سره دا فارمولا ده موږ ته وی چې تاسو دلته فرست چې کوم دی ویلیو چې کوم دی هغه کم اډ کړی لایک زه هم دا وکم دا ایوالوټ فارمولاز باندې مې کلیک کو نو سم موږ سره دی خو دلته F3 دی F3 موږ سره کوم یو سیل اول وی تاسو دا اډ کړی دا دویم نمبر سیل بیا راځي موږ سره F5 موږ ته وی چې F5 هم پکې اډ کړی بیا راځي F7 وی دا سیل پکې اډ کړی دی بیا سره پلس شوی کوم یو دی موږ سره D2 راغلی نو D2 موږ سره کوم یو دی D موږ سره دا یو دی and 65 یو مطلب یو دا ویلیو اډ شوی دی یو دا ویلیو اډ شوی دی یو دا ویلیو اډ شوی دی نو که زه دیم چې دا ایوالوټ کا نو موږ دلته سوي 300 نمبر دا ول تاسو اډ کړی دا بیا ایوالوټ مې کو ماته 300 تاسو دلته پلس کړی دا که بیا مې ایوالوټ کو نیکسټ ټیپونه موږ ته خي موږ ته وی چې مطلب دې دوړ نشي شو 600 رااله بیا پسې F7 چې کوم دې 300 ته نو دا دوړ بیا پلس کړی دي دینه 900 راغله دي and بیا سره D2 پلس کړي D2 موږ سره شي 65 ته نو دا رنګ موږ سره D2 موږ سره دلته 77 ده سوري نو هغه سره موږ سره سوک اډ کوو چې څنګه ایوالوټ باندې کلیک کوم نو موږ سره دې ته سوي دې انسر سره راغله ده 977 د دین انسر راغله تاسو سټپ وایز کوي ان که زه ایوالوټ باندې کلیک کوم نو دی ریزلټ چې کوم دی هغه 977 دی تاسو دوباره هم ریسټارټ کولای شئ یو بل نمبر بزو کوم لیټ سپوز فار ایگزامپل دا نمبر چې کوم دا یا دا ویلیو چې کوم دا پدې کې هم موږ ډیره ویلیوز اډ کړی که زه ایوالوټ فارمولاز باندې کلیک کوم اند زه ته موږ سره دلته C2 او C2 موږ سره شي دا په ځل دا چې موږ ته پرفیکټ کار ایوالوټ C2 موږ سره 60 ویلیو دلته اډ شوی دا تاسو ته بلته شو شي 60 C5 څه شي دی موږ سره C5 دا ویلیو دا نو 80 ویلیو دا نو که زه دا مو کم نو 60 and plus 80 دا موږ سره څه راغله دا 100 موږ سره 40 رااله 140 and بیا C7 سره پلس کړی C7 کم یو سیل موږ سره 66 نو دا موږ سره اډ کړی دی موږ سره مطلب دا 206 په دینه راشي ان که زه ایوالوټ کما نو موږ ته وی چې 140 plus 66 دی پلس کوم سره ایوالوټ کم نو 206 نه رااله موږ سره 206 رااله بیا وته چې D5 سره پلس کړو D5 موږ سره کم یو دی D5 موږ سره 87 نو کدی سره 87 پلس کی نو بیا موږ سره 206 plus 87 ایوالوټ مې کو 293 دی نه راغی بیا وته چې E3 سره پلس کړو E3 موږ سره کم یو دی هغه موږ سره 81 دی نو دا سره پلس مې کو دلته نه 81 مې دې سره پلس کو نو دینه موږ سره راغی 374 دی نه رااله نو دا رنګ تاسو کولای شئ یو فنکشن یا یو فارمولا سټپ بای سټپ تاسو ایوالوټ کولای شئ تاسو کته شي چې دې کې به کم سټیپونه اډ کیږي دینه بس آنسر موږ سره راځي نو دا رنګ تاسو دې چیز یوز کولای شئ دا رنګ یو پسې موږ سره چې کم دی راځي پکې موږ سره
واچ وینډو راځي. واچ وینډو څه شی دی؟ که فار ایگزامپل زه سلیکشن داسې وکم یا دلته نه واچ وینډوز باندې کلیک کوم اینډ زه دلته نه څه وکم سلیکشن دا رنګ وکم اینډ زه وایم چې دا پکې ایډ کوم سره. نو دلته چې کومه ډیټا ده زه خپل سټیپ بای سټیپ کتی شم. په دې باندې مې کلیک کو سلیکشن یو کو کې باندې مې کلیک کو اټومیټیکلی به زما چې کومه دلته ډیټا ده هغه موږ ته دلته سو کی او موږ سره شو کی. ها اوس موږ سره تاسو د دې کې شو کیږي چې موږ ته ټوله ډیټا ده هغه خو دې کې موږ ته خی هم کزلته نه لګون ته د ایکسپینډ فارم کوم موږ ته وی چې دا بوک 1 دی په بوک 1 کې دی بیا په شیټ 1 کې دی نوم د دې موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره نشته دی چې کوم دی سیل موږ سره څه دی سیل موږ سره دی A1 سیل نه راستل آی کې نو رول نمبر لیکل شي چې په کوم ځای کې فنکشن وي هغه هم تاسو ته خي فارمولا فنکشن نه دی هغه هم تاسو ته خي. نو دا رنګ تاسو سټیپ بای سټیپ کته شي چې په کوم ځای کې فنکشن وي لایک په موږ سره په G6 کې چې کوم دی فنکشن دی 179 دی ناغله نو کزل دراشم G6 وګورم 179 دی ان ویلیو په کوم څه دلته تاسو خپل وینډوز چې کوم ډیټا دا تاسو داسې فارم کې کته شي باقي دا ریفرنس په ورکړي چې سیل نوم څه شي دی ویلیو په کې څه شي دی شیټ کوم یو دی واپس ک ډیلیټ کوي په دې باندې کلیک کوي نو موږ تاسو ډیلیټ کوله هم شي دلته نه که تاسو وی چې زه ډیلیټ کول غواړم دا رنګ تاسو کولای شي ډیلیټ کول وغیرہ هم شي. نو دا رنګ تاسو دی یوز کولای شي کلیک کوي اینڈ ډیلیټ. نو دا رنګ تاسو کولای شي دی یوز وغیرہ کولای شي. دا رنګ تاسو دی واچ وینډو وغیرہ یوز کولای شي. دا زموږ ټاپک په فارمولا ایډیټینګ باندې ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ کیلکولیشن ګروپ ډسکس کوو.